ہم انسپکٹر سے چاوی دزو کی خالہ او الزام لے کہ زما پسوی ہے درخان اخر دی نور خر کو سرم مسلی دی اخیم غم خادی کئی او بیدا خو کلے رہے اب دا ٹسٹو سخور پکی تھی کنا اخو ٹک درخان خو درانے دے کچی دا ہے درخان سڑو کوڑی نوم ہے درخان و سرو ما دا ہے درخان نتا پوس کڑیو اگر ما تا قسم پڑو چی مارو دزن دے کرے اگر اخبار والا پخپل والارو چی دا ہے درخان سڑو دے کوڑی دا اخبار والا یواز زمو پا کلی کس غلی راز غلی تا خوشا نور لک کلی دی آل تا ولی نزی اگوی چی کم تنظیم جو کلی دن آگا دا یو کلی دا پارا نا بلکہ دی طوری تپی دا پارا دی دا دی ہوئی ڈوز رپورٹم دا تنظیم دا طرف دی او تاسو مخ سر راغلی زمان سوی پسی لاکر خان صاحب تاسو دیکھنی مشرانی خبری بڑی نوک دو پرنڈا بے ختم کو حیدر خان کاول ہر سکول اغوشو اوس بے لگ پوئے گئے چی دی بندیز دا پس تنوی ہوئی ڈزی نکی پاس خدا حیدر خان دا زفری کم خو بس خبر ختم دا زبی جا تو گوڑا تا سکے سڑیا پلیز کینے الک میں چھو پسی لے گلے دے کین کینے پلیز کینے الک اولا ملی جو شو گورا گا چھے ہوئی تو سپور رانے گا لڑکی سلوری گورا سوک راگا لی دی راگا کانا خان جی باہر والی والا رہی سلام علیکم حیدر خان وعلیکم السلام تا تا زمان آمایا دو خان جی زمان یاداش تم نا کمزوری نہیں خان جی تکیے نا جزو لکشر بات کھا لیتا سرس دادا شکری میں نس بیرم مجھے دادا دوام دیر خوشو دیر مانا خان خاص کر اگا یو غزل کو زمان بیز زیاد خوشو کم غزل ستاد کلی خلق فما خلقی خیر دے کزما سرے ملے ہم دا غزل زیو زل بیا بھی دروار کرشتیارا باندی وی کنا دا غزل زمان پر بیا خو بیزت بزل اور یو زل لدان دا پارا او بل زل ستا دا پارا ضرور ضرور شاہزادہ حیدر خان راغلے دے استادان بہار کی نا تیار شو آج پس تاسو دے باجہ مارو دیر کمال کرو دیر دیر اخو باجہ گلو خوچ پا چوت کی خوات را دسا پیشرو تا ہون تیخ کاری بشاملات انتقال لخیر اوشو امبالک رشتیا آدم خان سو شو دا ٹیکی کار شروع کی دن کے دے چھے راشی نے ورطا ہے چھے دا ٹیکی کار پولیس اڑو تپری دا وہ ماں تدان اوزگار کر تا کر دا شوگر مل منظوری علم کا خیری سباب اللہ رضوالا شاملات اس مکارو دا دمرہ کارو نزو پیوازی تن خنشم کولے کنا آدم خان بم راسا رہی چھے آدم خان لیا راشی نو تا بے ساکم خوب دا ہر سو تا دا چا دا پارا پی کام در خانا دا زان دا پارا نور دا چا دا پارا آخو ٹک دا خو مختص تا دا تمرا لوی مصیبت ضرورت سلی گورتا تا ما والم ویلی دی چی دا خپل پروردی گار نا دمرا سر مایو سکے گا ما ارمان خورالا راسی کھانا شبہ بڑا شادی خوش آلی سما بنی سکھے نشتا اوہو تا تا کچھ بنی ادم انو سا خبر لکی بس ارخو برا جی بندوں میں راجی دا تا پوستا آمانا محکم کرو مجھے یاد نہ رہا چھے دا سی قسم غلطی اس کرو لکی اخبار والے تھے زسل شمویلے بکر یا تنادار تھے زسل شمویلے خیر زمانی رہے خانے فیدرسا خانے بمال حال نہ حال مزرون کی گی مزرون حال اخبلی گی
کې چل ول ور سره کې سو مشر رسپ ته هاند دیو بها هغه تا نه زیات سر تیزو داغه دا منم چې هر سره کول په ځان به شاته ساتل دغه خبرې مې خوښه شوې دي بس همدغه مې درته وي اوس ورځه لالا که زما منې نو ور لواده وکړه واده نه پس به سم دم شي نو ګوراله بیا که چېرته جینۍ نو جینۍ په خپله کتلې ده څوک به دا یې راته نه دي ویلې په خپله یې کتلې ده زه چې حال درته ووایم بیا ما پرې خبر کړه ښه لالا دا خبره مې خوښه نه شوه کومه خبره چې تڼۍ دا د لښکرخانو ژوې ته لاړو درخانې کې راسته راولولې نه دا ټیک چې زموږ د اړخ راپور درجو خو زما په خیال هغه ټیک کار کړی یا خو د لښکرخان نه د به شوی دی یا دا دواړه اندېښنې غلط دي اشنا او خو نه چاته پاتې راځي او نه خوراکي دی نو بیا یې درخان معاف لیکو معاف کړی نه دی وارننګ یې ورکړی دی که حیدرخان بیا داسې وکړو نو د قانون نه بچ نشي رازیہ کینا اللہ اکبر سدیوی خبره کوا زبا تر کومه دلته سارم بابا جی څه تکلیف درته شته سره دلته ستاسو په موجودګۍ کې ما ته هیڅ تکلیف نشي کېدی بابا جی خو بیا هم زه غواړم چې خپل دشمن ته ځان زر تر زره ورسوم ستا دشمن کامدار خان دی او کامدار خان زه د لښکر خان په وجه پېژنم هغه لښکر خان چې زموږ مهربان هم دی خو بیا ما دا سوچ نه کړې چې تا سره مې دوستي ولې وکړه زه په دې خبره پوهیم بابا جی چېرې زه هم ستا په شان دی ډېر بې وسه او مجبوره دی زیارت ته راغلی وم همدغه وجه ده چې ما ته ستا په وجود کې خپل عکس ښکاري د کم کرمې چې ماته انتظار و هغه اوس راغلی دی ته بس دومره صبر وکړه چې هغه بیا راشي او ماته زما د دشمن نامه وښایي بس نظر ته لاړم کشر خان خو کار ونه شو نظر نه وو که حساب یې درته کوم نظرو خان جی خو حساب یې رانه کو تا ورته ونه چې زه کشر خان رالېږلی یم ومې ورته خان خو بیا مې انکار وکړو راته ښکاري چې دا نظر راباندې ځان ته نوکره نه وباسي ته داسې وکړه چې بیا لاړ شه چې بیا لاړ شه او نظر ما نه سیده دلته راوله خو ګورم چې دی ما له حساب څنګه راکوي ورشه بیا د ورته اجت نشته کشر خان نظر نه مې حساب راوړو جانې ته خو انکار کړو آو خو بیا خدای خبر چې څه سوچ یو کو حساب یې راکړ پوه شو کنه چې کشر خان به راپسې په خپله راځي نو حساب دی څومره پوره پنځلس زره دي کشر خان بیا خو بې نرګس ته کور چکر ولې شو ولې نه خان جی
خانه بیا ځان تیار کړئ، ماښام له ورځو. تاسو تاسو زما خبره خو اورئ که نه پیره؟ ستا موږ ډېرې خبرې واورېدې باچا، نور دې هېڅ خبره نه منو. بس تا خو دلته موږ سم کېد کړي وو. څومره موده وشوه؟ موږ خو د دې ځای روبارو تللي وو. او د لنګر په خوراک کښې راته د خولې خوند بل خراب کړو. نه نه، زه دا نه وایم چې دې ځای نه موږ نه ځو. ما خو ګوره پرون هم بابایي ته خاص کړو چې موږ دلته نور نه سارېږو، خو دا د باباجي خواهش دی چې موږ دلته سورت. اجازه در نه اخلو همدغسې به لاړ شو. بس څه دلې څنګه دې خوښه ده؟ سبا کورې به ورته ګورو نو ځه خوښه به دم. ډېرې ښې سندرې وې نرګس، ډېر خوند یې وکړو. ډېره مننه خانجي. ستا د سندرو کیسټ میسټ خو به وي که نه؟ نه خانجي، ما د خپلو سندرو کیسټ نه دی جوړ کړی. خو ستا سندرې به زه ضرور ریکارډ کوم چې ته راسره نه یې. ته په ګاډي کښې خو بیې اورم که نه؟ هلک مې ټیکو لرېږلی دی خانجي، ډوډۍ به نن موږ سره خورې. نه ډوډۍ نه خورم، په ګاډي کښې راته هلکان ناست دي. نو هغې دوی ته به ګاډي لا ولېږو که نه خانجي؟ بیا به شي. ته د موټر به خراب یې او که نه چې ما ووینو نو موډ یې خراب شي. د دې عادت هم دغه شان دی. ولې خفه یې شهزاده؟ فکر وړی تا سره داسه فکر دی؟ خپل خدای پاک ته فکر وړیم خان. هغه څنګه؟ دنیا دمانې ټول یو شان پیدا کړي، نصیبونه یې جدا جدا ورکړي. ښه ده، ما ته اجازت دی. خدای پامن خانجي. په مخه دې ښه خانجي. ولی خان زما خبرو خوند در نه کړه. ستا په خبرو کښې نه پوهېږم شهزاده، خدای خبر چې دی څه ویل غواړي. سلام علیکم. وعلیکم السلام. کلي تلو سره مې یو عجیبه کار وکړو. هغه څه؟ د خپلو هغه دشمنانو حجرې ته لاړم، هغه ټول مې ځان ته را تر غاړه ویستل او دشمني به دوستۍ بدله کړ. تا دا دې څوک لوی کرم یا؟ ما تا ته ویلي وو که نه چې ما د خپل کتاب نه د بدۍ پڼه شلوله. خدای خبر چې ته څنګه بنیادنه کرم یا؟ اوس زه تا ته هم خواست کوم سروبره، تا دشمنۍ پرېږده. ستا دشمن ستا دې کرمي او زما زما، هر څه چې ما ته به خپل دشمن. ویدای خپل کار نه کوي. نه نه، لاندې زما مېلمانه پراته دي، هغې له ور نه شي. څوک دي؟ دوار وکړه، زه ورځم نو بیا راځم. نریا حکم بابا جی، دا د زیارت اجره ده او دلته بې د اجازت نه هېڅوک نشي راتلی. حق دی بابا جی. نو بیا دا خلک څه کوي؟ موږ په راځی لټو بابا جی. هغه یو خطرناک مخرور دی. دا د بابا جی دیره ده، دې پاکې دیرې ته پاک خلک راځي. ښه ده موږ ځو، خو که څوک مخوران دلته راغلل نو تانې ته به اطلاع ضرور رالېږئ. زه چې ځو. پولیس لاړو؟ دوی څنګه راغلي؟ ما دلته یو مخ خوله خو نه ورکړې ده. خوله؟ دوه کسان نور هم ورسره دي، ډېر خطرناک مخوران دي. ته په مخوران څه کوې؟ ما وې چې ته راله دښمن نښه پته راکړې نو په دوی به زه بدل واخلم. کومه خبره چې یو ځل ختمه شوې ده سلوغره،
تا خب بیا بیا ولی چیڑی زما خیال زتا داس نشم پویولی دا بدن اور کملم شی نو انگار تر دیر مدے پوری داس توکی چھ بندہ پا کلار نہ پی دے زما کا نمنے نو رازا چھ زتا پرازی سانا ملو کم غم لکا زما پشانتے یا ترو سپا دی اور کی سوزی پرازی آو زما مخرو ملما رازا رازا داغا ستاغ ملمانی سشو زما خیال دے تا پولیس دیرے لارل خو خیر زی بچرتا آخر با بیاد الترازی زی زو خبرتا سچل بانی تا پوش علاقہ غلام نبی نہ پوئے گا منچے زمان دا خانان اس داستے دا یو بلن دا اخکنی دا اخکلی ولی اخکاری واقعی مام دا سوچ کولی اول خوب دی ارو رسی از رکی دل یرا زمان چے سمرا خیال دی نو کل ناسی چے کامدار خان نکا شاملات اغشتے کنا زمان خان دا سی ملاوی ملاوی اخکاری کامدار خان خو زمان خان تا ویلیو چی دا شاملات تا واخلا زمان خان ورد برابر چرتاو یرا دا خبره به نوې شراب دینه څه بل څه خبره به وي غلام نبی اورېدلې مې چې ستاسو خان د خپل زوی حیدرخان هم تنګ دی نه سنم ګولیه دا خبره نه ده حیدرخان د هغه یو زوی دی او ډېر زیات یې خوښ دی نو بیا چل څه دی مړه د کله نه چې زمونږ د خان ټبر به پاتې شوی دی که نه بس خپه خپه وي کمال دی ما دا سره شوګر مل دومره لوی خوشخبري واورله تا ډېر خوشحاله مې شوې ما خودر لا مبارکی در کو کناشنا خواستیم چی دقا شاملات تا زمان دیزتا که دو تا با ما تا ویلیو کنه چی زی اخلم یاد دیشی چی تا تا باوی چی دا شاملات واخلا نو تا ما تا سویلی چی برابر نیم نو بس ما ارتزان برابر کو اس کم تغواره نو دا شاملات بزر تال درکم بلکه دا شوگر مل بزر ان تال جو کم زا نه نه کم دا خانه خوشحال اوسه تا هر سو کوم ستانه تیب شه نه زیارت نه دلته راغلم خو بابا جي به رانه خفه وي بیا به څه وخت وکشو او رضا به یې کړو دا جلالیان خلک وي پیره خدای خبر که معاف هم کوي هلته که پراته وې نو د کامدار خان نه به دې بدل په ټول عمر کې هم نه وغستې بدل خو به اوس ضرور اخلم پیره باچا چې چرته مخې ته خو راشي که نه لارې به ورته نیسو لارې هله به راباندې پېښېږي نو بیا ځای چې د کلي لار ورته ونیسو پیره د کلي لار ورته نشي نیوې ښه ولې پنځه پولیس والا در باندې نوکرې نوتې دي ستا څه خیال دی چې دغه پولیس والا به تا د کندهار خان کلي ته پرېږدي نو ځکه خو مې ته ویل چې په زیارت کښې پراته ښه یو خفه کېږي به نه اشنا بیا راله د زیارت نه حوالات ډېر ښه دی د جیل خبرې کوه د جیل او د کمدار خان څلور نه تپوس کو خانجي چې ستاسو دا خان نن سبا دومره خفه ولي نو تا ورته څه وویې هېڅ مې ورته ونه وې خانجي خانجي دې عمر کښې دومره خفګان ښه نه یې تا ته هم زه خوشحاله نه ښکارم څکه خو را سره فکر دی که نه خانجي داسې څه
څه خاص خبر نشته ولا نه دی سي تاسو مرکز کارم تلل راتلل پریخی دی خان جی مرکز اول به تاسو چې کله خپه شوی نو هلته وتلی سما که منی خان جی نو یو چکر نیم خبره دی پته نه دی کړی بله نه دی ډېر ښه نو زه ګاډی روبسم خان جی دا ته ښکاري د خاصیت دی اړه شوی دی ته ورشه روبس ګاډی ډېره ښه ده خان جی شهزاده نرگس نرگس السلام علیکم خان جی شکر دی چې چا ته په کور کې ولیدې پاسر چې مې مور شهزاده سره بازار نه تللې ده یوه وړه شان تحفه مې دلته راوړې ده که یې قبوله کړې تاسو تحفه خو په سر سترګو قبلوم خان جی لس سره دې وخوره مبارک خان جی دلته زم راځم خو ته دلته ولې راغلې تا خبره کرا چې زه تاسو ته وکړم نو بیا دا نه خو زما تا ته ونه ما وګرځي په دې کې ته تیرې څه خبره راځي سم ستاسو دې سما سما سې پتا سم مار دا سوچ نو کړې ما ته نن پته ولګه دا چې تاسو موږ دلته ستنته ولې راځم دا تاسو پتا ده چې ته ته په خپل خوا خار علي کا چا راوسته په بر کې کې مې دا نرګس تماشو خو خښي و بس دا مې له سوري دوه پر راغله زما په راتلو کې د نرګس هیڅ قصور نشته داجي چې دلته په خپله خوښه راغلی او دا دی په خپله خوښه لاړه داسی شو که چره نیولی دلی نرگس کما می چنن ستا پا کور کوری دا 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 نرگس تیره دا خان جی در دا دفلا شو کی اور ڈاکی نا دمینی او دا محبت خبری کی گی دا ها غمی کمی چه دا پلار و زی ترمند دا نفرت دیوالو لو درول دا خبر هم پا دی زی پیدا خان جی گنیو دا دیوالو نا نور مچتی دیشی کتا غاری نو دا دیوال نو را غورځې دیم شي که ته دا وې چې زه د حیدر خان دلته د راتلو نه منې کوم داسې به ونه شي ولې څاروی د ګرانه مخ نه اړي خان جی زموږ ډیرې ته د خلکو راتلل یوه داسې نشه ده چې بنیادم ته دومره زر ځان نه شي خلاصولی تا کوشش به تا هم کړی وي سو سو کړه تا خو بیا هم دلته راتلی که نه زه خپلو غمونو راغوستم دا دروغ تا ماته مخکې هم ډېر ویلي دي نن راته پته ولګېده چې ته څومره کمزور یې بنیادم زه او کمزور یې خپلو غمونو نه تېښته هم کمزور یې بنیادم ته که ریالۍ ننګیالۍ انسان خو زه هغه ته وایم
خپل وار غمونه په ځان وسم او چاته هیڅ نه. ما ستا ډېر نمک خوړلې دی خان جی، که زما منې پیاز کښې کور ته لاړ شه او خپل زوی هم په خپل انګړ کښې پوهېږه. په دې کښې سنجت دی. مګه کرخه مرا کا گزر غنشا دا د سپیرو خلکو کار دی مرا دا بختور د تزخ کارم سره او بیا زموږ د قسمت کرخه خوسم کګی شوې دي. ګوره که چرته نه خښوي کګی کرخه نه نیږي ګشنا یاره سبزلی اس د کنه کله سوچ کوم چې زموږ په پیدا کېدو به زموږ مشرانو ډیره خوشحالي کړې. تا نه خو نه یم خبر، خو زه چې پیدا شوم کنه په سونو ډزې شوې په سونو. او دغه ډزې تا شمېرلی وای؟ ها یار زرغونشه زه خو وږی شوم. همدغه حال زمان دی. سم دم په زیارت کښې پراته خوراکونه هم کول و تا وې چې د زیارت نه ما نه راوستی خانه پخپله ډېر ګرم وې. زه ګرم وم که تا به د چا پلار پل کړي ښه نه نو ما درته ویلي چې په زیارت کښې نه ایسارېږو. کمال دی، نه دې هلته په قلار پرېږو او نه دلته. زه مړه تا خو مازغه خراب شوي دي. زما مازغه خراب شوي دي ځکه خو تې بوتې ولي ورکشه ملا څه دې وویل سږي نه ډېره کوم دې دلته دا زما ګروان ته نه وځتلو دا په تاسو ژر وشو باچا پرېږده نه نه پرېږده زه وایم لرې شته نه چې معلومه شي ورسره نن دا چا سره معلومه وایه کمخلو که را تاسو ور څه کول نو زه هم دا پولیس زه ولې را خلاصولم. اخواشه بیره ته ما خواشه غلي ما ته پته ده ما ته پته ده چې تاسو دواړه زما په وجه تنګ یې. زه څه بد نصیب یم چې د ځان سره مې تاسو هم در په در کړی. زه پوه شوم چې تاسو خپل تکلیف په ما نه شئ ظاهرولی ځکه ټول زور په خپلو کښې د یو بل نه وباسئ. که دا خبره رښتیا وي که نه نو خیر دی، زه به په خپله تاسو نه جدا شم څو ورځو نه تا ښار ته ډېرې زیاتې چکرې وال نه شروع کړ ښار ته خو به زه وړاندې هم تلم را تلم د ملګرو سره خو د زلمیتوب دا عمر ما هم تېر کړی دی درخانه خو ما خپلې سترګې پټې نه وي ساتلې. زما سترګې هم غړېدلې دي داجي غړېدلې سترګې خوبونه نه ویني او ته نن سبا ډېر زیات خوبونه ویني. خوبونه لیدل څه پټه خبره خو نه ده داجي ټیک ده خو بې وخته خوبونه بې فېدې د اوړي د نور او د جمې د سپوږمۍ په شان. زه ستاسو باندې خبره پوه هم شوم او پوهېده هم نه شوم. دومره خو پېښ شوې چې زه دا خبره تا سره د نرګس په حواله کوم خو زه په ډاډت نه ستاسو سره خبره کول نه غواړم. شرمېږې ځکه خو زما نه مه شرمېږه صفا خبره وکړه. ستاسو نه نه په خپل ځان نه شرمېږم. زما دوستان که خبر شو چې تاسو ملته ځای راځئ څومره تپوسونه به رانه کوي خو ما سره هېڅ جواب نه وي. خو ما سره جواب شته. هغه څه د زړه پټ غمونه چې سېوا شي
پسروٹ کتے جوڑ شی او پسروٹ کچے ہواو لگی نو پرانگار کے بدل شی دغشانی اور زما پزر کم بجی گیا در خانہ نرکس کر بزکت لم چی داغی آواز بلکت باران زما پزر را وری دو او باران خدا خلی رحمتی چیو لگی نو شاڑی زمکم دشین پی سادرو نواغون دی او آر خواس پر لیس پر لیشی خود امورو تاس پر لے گا دی اولاد ویدہ جی نوز وانچے ہیں او تس زوانز وی پلار نرگس پکو کی خنخ کاری ام دا دے گا نا او جی دا فیصلہ ام پاگ ورس کرو بچے تکم رسی من دارا پلار وزید نرگس پکو کی سر مخامخ شو بس دے سڑیا تا خو مالا مازو خو کر علا کسنا بولا دا سار وخان تلگی علا کرمی خبر امی ورطا کولا توریا دا کرمی دے سوک توریا چھے دا سنا بولی دوم رسی پتو نکی اسی کرمی دا ستاین ورد خان لیر ننگی علی و توری علی بانی آدم دے بدمشی پریخی دا خو خلاکی اسم دا نامی نوی دے گی دے دا چا دا کورا نوی پیو کون دا مور وخان وختی امرادا اسی دا لیر خپل خپلوانی ډیر دی او کرمی چاله نزی ټول ورځ د ملک سی پوجره کې ځان د پروت وی خلق وی چی زلمیانو ډیر روانو او اوس د هران باندې ادم نو خاصم خلق یریږي خان کده پرازی دا پاره کرمی موږ د ځان سره وساتو نو پرازی په کرمی وژنې سره نه نه خان کرمی چې ټوپک په لاس موږ سره وي نو پرازی به هیڅکله موږ له نیستې رانه شي تورې ټیک وی خان ها خو ټیک ده خو موږ کرمی دې ته راغواړو هسې خو تاسو ورسره وویني که نه خان ښه ده فی الحال خو لښکر خان له ورځو بیا به څه وخت راغواړو ډېره ښه ده خان زما فیصله په ښه ده غلام نبی چې زه به اوس تر هرکس کره نه ځم خو یوه خبره ده اس خانجی نرکس پس وی چه اونده سی پری خودم من خوب اوس ده خوده شکرونو باسی خانجی اصنگا میدان باورت صفاشی ده حیدر خان ده پارا نو بیا بس حیدر خان پویول پکار دی خانجی او تا کار بتکی زو تا کوشش خوکا کنا خو ما ته به څه پته لګي خانجي چې حیدر خان نرګس کره ځي راځي او که نه د حیدر خان هغه سړو څه نومونه دي ګل اکبر او جانې په دغه دواړو کښې یولس لالچ ورکړه ګوره چې حال درته وي او که نه دواړه بېکاره دي خانجي نو بیا موږ به څنګه خبرېږو یو بني ادم بل هم شته خانجي هغه څوک شهزاده شاہزادہ اغاشق دڑا ہے